بندگان فقط مستا بندگان یا خدای مستا بندگان همون پسان ډیر زیاتې کړي همون ډیر ګناهونه کړي سره دې چې الله تار وخت مو خوشاله کړي همون لار وخت نعمتونه راکړي لوی کړي د قبر کړي تم خپه کړي مستاد رحمت نه مایوس نه یو پروردگار مستاد رحم نه مایوس نه یو مستاد رحم امیدوار یو الله په موږ بل رحم وکړي خدای په موږ رحم وکړي خدای زموږ ګناهونه معاف کړي الله زموږ ګناه معاف کړي الله موږ ډېر ګناهګار یو و قدم په قدم ته خفه کړي خدای زموږ ګناهونه چې څومره دي د هغې رحم ستا رحم د هغې نه زیات دی الله په موږ رحم وکړي یا الله د کبر د ژوند نه مو ساتې خدایه د ګناه نه مو ساتې د نیکو اعمالو توفیق راکړي باقي دا بیان به بله جمعه کې درته خلاص کړم انشاءالله الله دې زموږ په باندې رحم وکړي خدای یو خبره ذهن کې واچوي استغفار به روزانه وایي انشاءالله او دا مه وایه چې ما دا ګناه دا بس الله ته وایه او الله معافي کوي الله نه مه مایوسه کېږئ خو هغه پښتانه وایي اردو والا وایي د الله په فیصلو کې دیر شته خو اندیر نشته دی